رمضان راغلی دی در فرمان راغلی دی پر مومن و مسلمان و لی انعام راغلی دی ده روزه فضیلتنا قدر من اوریدن کوستا سپام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د روزه د فضیلتونو وخبرونه ته خدای په حکم د جنت دروازه ورتړلې وی خالق د شیطانانو لاسوب شي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، صلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. درنو اوریدونکو او د ژوند لارې د خبرونه مینوالو سلامونه او نیک هیلې مې ومني. ستاسو د روغتیا او د صحت هیله دا ده. زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونه په وړاندې کولو کې ستاسو په چوپړ کې يم. په دې هیله چې د خبرونه د ستاسو د پام وړ وګرځي. زمنګ د نننۍ ورځ د خبرونه موضوع ده د روجې فضیلت او ځینې هغه واقعات چې په دې مبارکه میاشت کې مخې ته راغلي دي. مخکې د دې نه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام هجرت وکړي د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته، روژه لا فرض شوې نه وه. اما کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مکې مکرمې نه هجرت وکړه مدینې منورې ته په دویم کال د هجري کې، چې د دویم کالم تقریبا 15-16 میاشتې تیرې شوې وې، لسمه د شعبان وه چې روژه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم همدارنګه د هغه په امتیانو باندې فرض شوه. لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. فرض کړې شوې ده په تاسې باندې روژه لکه څنګه چې فرض کړې شوې وه ستاسې نه په مخکې امتونو باندې. په مخکنیو امتونو کې هم روژه وه، البته د هغه په کمیت کې فرق و. مخکنیو امتونو به په هر میاشت کې درې ورځې روژه نیولې چې هغه ته ایام بیز ویلی شي په عربي کې. اما کله چې روژه په پیغمبر علیه الصلاة والسلام او د هغه په امت باندې فرض کیږي، دا د هجری قمری په کالونو کې یوه میاشت مسلسله روژه ده په کال کې یو ځلی. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خپل په ژوند کې نه روژې نیولې وې، چې وروسته د هغه نه پیغمبر علیه الصلاة والسلام په یولسم د هجری کې د ربیع الاول په میاشت کې بیا د دې فانی دنیا نه سترګې پټوي او د عید اجل ته لبیک وایي. نو درنو اوریدونکو، روژه هم یو رکن د ارکانو د اسلام نه دی، چې دریم رکن د اسلام دی او د دې فرضیت په قرآن سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو سره همدارنګه د امت په اجماع سره ثابت شوی. هغه څوک چې د روژې د فرضیت نه انکار وکړي هغه ته د اسلام مقدس دین د کفر او د کافر خطاب کوي، او هغه مرتد دی نو هغه سره به معامله کیږي لکه څنګه چې معامله کیږي د مرتدینو سره. او هغه څوک چې منکر نه یعنی جاحد نه د فرضیت د روژې نه، هغه البته کافر نه دی خو لیکن فاسق او ګنهګار هغه ته ویلی شي چې الله رب العزت به د آخرت په ورځ د هغه نه حساب کوي او هغه به الله رب العزت حضور کې مسؤول. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي سید الشهور شهر رمضان و سید الایام یوم الجمعه، لو یعلم العباد ما فی شهر رمضان لتمنى العباد ان یکون شهر رمضان سنتا. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې غوره میاشت په ټولو میاشت کې هغه مبارکه د روژې میاشت ده، همدارنګه غوره ورځ په ټولو ورځو کې هغه د جمعې مبارکه ورځ ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لو یعلم العباد، که پوهېدلی د الله رب العزت بندگان ما فی شهر رمضان د هغه برکات یا د هغه انوارونه چې الله رب العزت د رمضان او د روژې په میاشت کې ایښي دي، لتمنى العباد ان یکون شهر رمضان سنه، نو د الله بندگانو به دا آرزو کوله او په دې هیله به وای چې کاش د روژې مبارکه میاشت یو کال وای. خو له بده مرغه چې په موږ باندې روژه نه وي راغلې، د هغې نه مخکې زموږ وار ورته خطایي چې بیا روژه راورسېدله. البته دا هغه خبرې د هغه چا دي چې هغه ضعیف الایمان خلک دي، د هغه مسلمان انسان چې اراده قوي وي او د الله رب العزت ویره او د هغه خوف او د هغه مینه د هغه په زړه کې پرته وي، هیڅکله به د هغه شکایت ونه کړي. کم برکات، کم مغفرت، کم رحمت چې الله رب العزت په دې مبارک میاشت کې ایښی، که یو مسلمان انسان د دې نه واقعي توګه باندې خبر شي، نو هغه به تل دپاره دا هیله کوي او دا آرزو به کوي چې کاش د روژې مبارکه میاشت یو کال وای میاشت نه وای.
او دروجی مبارک میاشت هغه میاشت ده چې الله رب العزت د جبرائیل علیه السلام په واسطه باندې قرآن په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړ. دروجی مبارک میاشت هغه میاشت ده چې الله رب العزت د اسلام دښمنانو ته شکست ورکه او پیغمبر علیه السلام همدارنګه هغه صحابه کرام چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ول دیو ته کامیابی او نصرت اور په برخه کړ چې هغه غزوه بدر ده. دا د روجې په میاشت کې وه او د جمعې ورځ وه، تقریبا اوولسمه د روجې وه چې مشرکین د ټولو جنګي وسایلو باندې سنبال ول او پیغمبر علیه السلام سره څه محدود کسان وه چې 314 کسان ول. د هغو په مقابل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم همدارنګه د دې صحابه جنګیږي او الله رب العزت مشرکینو ته سره د هغو نه امکاناتو چې هغوی سره ول ماته ورکوي او کامیابی او سرفرازی او عزت د پیغمبر همدارنګه هغه کسان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې دي هغو ته ورکو برخه کوي، چې دې ته د الله رب العزت په کلام کې خپله پروردګار یوم الفرقان وایي چې هلته یې فرق وکړه په مابین حق او باطل کې، او په هغه کې هغه د فرعون د امت لوی دښمن د اسلام او د پیغمبر ابی جهل هم مردارېږي، او په شمول د دې سره هویا کسان نور او هویا کسان نور د پیغمبر علیه السلام او د صحابه و کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په اسارت کې غورځي. همدارنګه د مکې مکرمې فتحه د هم د روجې په میاشت کې وه، لکه چې الله رب العزت فرمای انا فتحنا لك فتحا مبینا، چې دا هم د جمعې ورځ وه چې شلمه یا یویشتمه د روجې مبارکه وه چې اتم کال د هجري وه، چې مخکې د دې نه چې د مکې مکرمه فتحه شي د مسلمانانو او د پیغمبر علیه السلام په لاس باندې هلته د قسمه قسمه بوتانو عبادت کېده. په شپه مکې مکرمه کې 360 بوتان ول چې مشرکینو به د هغو عبادت کوه. د الله رب العزت وحدانیت همدارنګه د الله عبادت د هغو نه هیر و، د کفر او د شرک او د بدبختی په تیارو کې پراته ول. اما چې کله پیغمبر علیه السلام د روجې په مبارکه میاشت کې مکې مکرمه فتحه کوي، نو هلته هغه 360 بوتان ټول د مسلمانانو او د پیغمبر علیه السلام په لاس باندې ماتیږي، او هلته د الله رب العزت د وحدانیت د الله رب العزت د یووالي ناره پورته کیږي. هغه بدبختی، هغه کفر، هغه جهالت تیارې چې په مکې مکرمه کې پرتې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر اتلو سره هغه ټولې لرې کیږي، چې دا هم د روجې مبارکه میاشت وه. همدارنګه انتشار د اسلام په یمن کې او بعضی واقعات د تبوک غزوې دا ټول د روجې په مبارکه میاشت کې ول. نو دې ټولو نه معلومیږي چې پیغمبر غوره پیغمبر د الله رب العزت کلام غوره کلام د روجې مبارکه میاشت غوره میاشت چې الله رب العزت په دې کې واسطه د جبرائیل علیه السلام باندې خپل هغه بلا کیف او غوره کلام په غوره پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړه. حضرت عباده بن سامت رضی الله عنه فرمایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال یوما وقد حضر رمضان اتاکم الرمضان شهر برکه یخشاکم الله فیه فینزل الرحمه ويحط الخطايا ويستجيب فيه الدعاء، ينظر الله تعالى إلى تنافسكم فيه ويباهي بكم ملائكته فأروا الله من أنفسكم خيرا فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله عز وجل. حضرت عبادة بن الصامت فرمايش رسول الله صلى الله عليه وسلم يورزوين او مونته چې ویلنګه بیان کو یا مونته خبره کوله، دا هغه ورځ وه چې د روژې مبارکه میاشت راغلې وه. نو پیغمبر علیه السلام وفرمایل اتاکم الرمضان، راغلی ده په تاسې باندې د روژې مبارکه میاشت، او دا د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې شهر برکه، دا د برکت میاشت ده، واقعا د برکت میاشت ده. هغه کورنۍ چې واقعا مخکې د روژې مبارکې میاشتې نه البته ډول ډول خوراکونه یا میوې د هغه نه استفاده نه کوي، خو چې کله د روژې مبارکه میاشت راشي د هغو په دسترخوان باندې هر څه لیدل کیږي. او پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې یخشاکم الله فیه، الله رب العزت تاسې په دې میاشت کې د خپل رحمت کې رانغاړي،
یعنی د الله رب العزت رحمت د ستاسې د حال شامل ګرځي. فینزل الرحمه، نو چې کله پروردګار عالم تاسې د خپل په رحمت کې ونغښتلی، نو د الله رب العزت رحمت او انوار به په تاسې باندې نازلیږي. او دا مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې ویحط الخطایا، الله رب العزت په دې میاشت کې ستاسې ګناهونه معاف کوي. ویستجیب فیه الدعا، او الله رب العزت د ستاسې دعاګانې په دې میاشت کې قبلوي. واقعا درنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت دا د الله رب العزت د رحمت میاشت ده، دا د الله رب العزت د مغفرت میاشت ده، او دا هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د خپل بندگان د جهنم د اور نه خلاصوي او دا جنت ته داخلوي. خصوصا د روژه ماتې په وخت کې چې هلته روژه دار د الله رب العزت امر او د الله رب العزت اجازې ته انتظار باسي، چې کله به اذان کیږي کله وخت داخلیږي چې زه روژه ماته کم، په دې وخت کې چې خپل لاسونه الله رب العزت ته پورته کوي او د خپل د ګناهونو نه بخښنه غواړي، څو ګناهونه چې کړي دي په دنیا کې یا د خپل د ژوند په شیبو کې، د هغو بخښنه د الله رب العزت نه غواړي، نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې په داسې وخت کې الله رب العزت د دې روژه ماتي یا د روژه دار دعا نه رد کوي، هغه به الله رب العزت قبلوي. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دا داسې میاشت ده چې ویحط الخطایا، چې په دې میاشت کې به الله رب العزت ستاسې ګناهونه معاف کوي. ویستجیب فیه الدعا، او الله رب العزت به په دې میاشت کې ستاسې دعاګانې قبلوي. ینظر الله تعالی الی تنافسکم فیه، الله رب العزت په دې میاشت کې ګوري ستاسې اعمالو ته چې تاسې په دې میاشت کې څه عمل کوئ. د رحمت میاشت خوشوه، د برکت میاشت هم ده، همدارنګه هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت ستاسې ګناهونه معاف کوي، ستاسې دعاګانې قبلوي. نو الله رب العزت اوس ګوري ستاسې اعمالو ته چې تاسې په دې میاشت کې څه عمل کوئ. ویباهی بکم ملائکته، او الله رب العزت فخر کوي په تاسې باندې، د خپل ملائکو باندې، یعنی هغه مسلمان بندگان چې په روژه کې د الله د ویرې نه نه خوراک کوي او نه څکاک کوي، او تل لپاره د الله یاد، د الله ذکر د هغه په زړه کې، او د خپل د ژوند ټولې شیبې د الله رب العزت د رضا په مطابق تیروي چې الله رب العزت زمانه راضي شي. نو په دې بندگانو باندې الله رب العزت په آسمانونو کې په خپلو ملائکو باندې افتخار کوي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي فأروا الله من انفسکم خیرا، تاسې وښیي الله رب العزت ته د خپل ځانونو نه خیر، یعنی نیک عمل وروښیي. په دې میاشت کې تاسې د بدو اعمالو نه، د فساد نه، د فحشا نه، د منکراتو نه ځانونه وساتئ، ځکه دا د رحمت د مغفرت او دا هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت دعاګانې قبلوي. نو فأروا الله من انفسکم خیرا، تاسې وښیي الله رب العزت ته د خپل د طرف نه نیک اعمال خیر وروښیي، ځکه فإن شقی من حرم فیه رحمة الله عز وجل، شقی او بدبخته انسان هغه څوک دی چې هغه په دې میاشت کې هم د الله رب العزت د رحمت نه محروم پاتې شي، ځکه په بل حدیث کې هم پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ازلی او بدبخته انسان هغه څوک دی چې په هغه باندې د روژې مبارکه میاشت تیره شي او په دې میاشت کې هم دې انسان دپاره بخښنه ونه شي. نو درنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت ده، راشئ ځانونه د الله رب العزت عبادت ته، د الله رب العزت طاعت ته، د الله رب العزت بندگی ته ځانونه تیار کړئ، او په دې میاشت کې هغه اعمال وکړئ چې الله رب العزت ستاسې ګناهونه معاف کړي، لکه څنګه چې دا د رحمت او د مغفرت میاشت ده، په دې میاشت کې تاسې د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت مستحق وګرځئ. هغه چا چې مخکې د روژې نه لاس فساد ته، فحشا ته، منکراتو ته اوږدوه، په دې میاشت کې دې الله رب العزت ته په اخلاص او په کمال نیت سره توبه وباسي، او په خپلو کړنو باندې دې پښیمانه شي. الله رب العزت ډیر لوی ذات دی، او دا میاشت هم هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت دعاګانې قبلوي. هیله ده چې الله رب العزت هم عزت د دنیا او هم عزت د آخرت د ستاسې د حال نصیب وګرځي.
درنو اوریدونکو اوس برا شو یو لنډې دمې ته د دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام. درنو اوریدونکو بیا هم زما سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په بل حدیث کې فرمایي د رمضان په هکله، وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنه وشهر المواصات وشهر يزاد فيه رزق المؤمن من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه ويتق رقبته من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د روجې مبارکه میاشت ده، د صبر میاشت ده. واقعا هغه مسلمان انسان چې د الله رب العزت د ویرې نه روجه نیسي، خامخا په هغه انسان باندې ولږه هم راځي او په هغه انسان باندې تنده هم راځي. یا ځینې مسلمانان وروڼه چې په تکلیف کې په مرض کې یي، هغوی ډېرې ستونزې، ډېر کړاوونه او ډېر مشکلات ګالي. نو دا د صبر میاشت ده چې یو انسان د ولږې په مقابل کې، د تندې په مقابل کې صبر کوي. همدارنګه هغه مسلمان ورور چې روژه نیسي، هغه د ګناه په مقابل کې هم صبر کوي. چې کله یې روژه ونیوله، نو په خولې باندې حرام نه وایي، غیبت نه کوي، تهمت نه کوي، دروغ نه وایي. همدارنګه په خپلو سترګو باندې حرامو ته نه ګوري، همدارنګه په خپل غوږونو باندې حرام نه اوري. د دې ټولو منکراتو او فحشاو په مقابل کې صبر کوي. نو د روژې مبارکه میاشت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صبر میاشت ده، والصبر ثوابه الجنه، او د صبر ثواب چې دی هغه جنت دی. چا چې د ګناهونو په مقابل کې صبر وکړه، یا هغه امر چې د الله رب العزت دی چې تاسې به خوراک او څکاک نه کوئ، د ولږې په مقابل کې، د تندې په مقابل کې صبر وکړه، نو د صبر ثواب جنت دی. الله رب العزت به دې ته جنت نصیب کوي، او الله رب العزت به د جهنم د اور نه ساتي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، وهو شهر المواسات، د روژې مبارکه میاشت د مواسات، د ورورولي، د عدالت او د انصاف میاشت ده. خو له بعده مرغه موږ نن وینو چې د په زموږ په وګړو کې اصلا هغه مواخات، ورورولي، انصاف او عدالت د منځه تللی. خوراکي توکي چې کله د روژې مبارکې میاشتې نه ته اخلي یا بیه کوي، هغه په ارزانه توګه ستا لاسته راځي. اما چې د روژې مبارکه میاشت راشي، بیا عدالت و انصاف هر څه ختمي، د هر یو قیمتونه لوړه شوي. او په دې مبارکه میاشت کې موږ هم اینو چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دې ته د ورورولي او د مواسات میاشت وایي، هم د ورونو په منځ کې، حتی په کورنیو کې هغه دښمنیانې او هغه نه خبرې کول او بدبختیانې نورې هم ادامه لري او موجود دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي، و شهر یزاد فيه رزق المؤمن، د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د مسلمان په رزق کې او روزي کې زیادت راولي. و عتق رقبته من النار، او الله رب العزت په دې میاشت کې د مسلمان بنده او د روژه دار غاړه د جهنم د اور نه خلاصوي. د هر څه نه غوره خبره دا ده چې پیغمبر علیه السلام فرمایي، من فطر فيه صائما، څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې یو روژه دار ته روژه ماتي ورکړي، کان مغفره لذنوبه، دا به بخښنه د هغه د ګناهونو د پاره. و عتق رقبته من النار، همدارنګه دا به لامل شي دې د پاره چې الله رب العزت دا د جهنم د اور نه خلاص کړي. و کان له مثل اجره، هغه روژه دار ته چې تا روژه ماتي ورکړي، د هغه په اندازه اجر به الله رب العزت تا هم درکوي، غیر د دې نه چې د هغه د اجر نه څه کمبوت راشي یا د هغه په ثواب کې کموالی راشي. دا ډیره اسانه خبره ده چې یو مسلمان یو بل مسلمان روژتي ته روژه ماتي ورکړي، په دې باندې به الله رب العزت د دې ګناهونه معاف کوي. په یو روژه ماتي باندې به الله رب العزت تا د جهنم د اور نه خلاصوي. او همدارنګه الله رب العزت به څومره اجر چې هغه روژه دار ته ورکوي، په هغه اندازه به تا ته هم درکوي، او د هغه په اجر کې به څه کموالی هم نه راځي. صحابه و کرام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل، یا رسول الله، موږ خو دومره توان نه لرو چې موږ یو روژه مات ته په پوره توګه باندې روژه ماتي ورکړو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي که ستاسې دا روژه ماتي
هغه ته په اندازه د یو خرمای چې یو خرما ورکی تاسې هغه خپل روژه پې ماته کي، یا د ستاسې دا روژه ماتې هغه دپاره په یو ګیلاس اوبو یا یو ګیلاس شیدو باندې. نو لکه څنګه چې په خپل کورنۍ کې خپل ځانونو ته د روژې په مبارکه میاشت کې متوجه یو، همدارنګه د خپل ځانګړې توجه هغه بېوزلو کسانو ته، فقراو ته، مسافینو ته تاسې واړوئ، او د هغو د پاره د هغو د کورنۍ د پاره څه خوراک او روژه ماتې هم تیاره کړئ. پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي وهو شهر، د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې اوله رحمتون، اول د دې رحمت دی، اوله لسیزه د دې رحمت دی، الله رب العزت رحمت نازلیږي په دې میاشت کې. و اوسطه مغفرتون، او اوسط د دې دویمه لسیزه د روژې مبارکه میاشت کې دا د الله رب العزت مغفرت دی. و آخره عتق من النار، او آخر لسیزه د روژې مبارکه میاشت ده دا هغه لسیزه ده چې الله رب العزت په دې کې د خپل ګناهګار بندگان د جهنم د اور نه خلاصوي. من خفف عن مملوکه فیه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د خپل مزدور نه د روژې په مبارکه میاشت کې کار کم که، یعنی په هغه باندې سپکوالی راوسته، غفر الله له و اعتقه من النار، الله رب العزت به دې ته بښنه وکړي او الله رب العزت به دا د جهنم د اور نه خلاص کړي. درنو اورېدونکو، راشئ په دې مبارکه میاشت کې چې دا هم د رحمت میاشت ده، هم د مغفرت میاشت ده، هم داسې میاشت ده چې الله رب العزت تاسې د جهنم د اور نه خلاصوي، هغو اعمالو ته مخه کوي چې په واقعي توګه باندې د الله د رحمت، د الله د مغفرت مستحق وګرځئ او الله رب العزت تاسې د جهنم د اور نه خلاص کړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ادامه د حدیث کې فرمایي واستکثروا فیه من اربع خصال، تاسې څلور اعماله په دې روژې مبارکه میاشت کې ډیر زیات کوئ. خصلتین ترضون بها ما ربکم، دوه هغه عادت هغه خصلت دي چې په هغو باندې ستاسې رب راضي کیږي. و خصلتین لا غناء لکم عنهما، دوه هغه عادت او خصلت دي چې تاسې دپاره خلاصی نشته د هغه نه. دوه هغه خصلته چې الله رب العزت په تاسې ناراضي کیږي په دې مبارکه میاشت کې، یو هغه دی چې تاسې به تل لپاره په دې مبارکه میاشت کې دا وایئ چې لا اله الا الله محمد رسول الله، همدارنګه د الله رب العزت نه به تاسې مغفرت غواړئ. لکه رسول الله فرمایي فاما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة ان لا اله الا الله وتستغفرونه، هغه دوه خصلته چې هغه باندې ستاسې رب راضي کیږي دا دی چې تاسې به د الله رب العزت وحدانیت بیانوئ، یعنی کلمه بلولئ، او دویم دا چې د الله رب العزت نه به د خپل د ګناهونو مغفرت او بښنه غواړئ. و اما الخصلتان اللتان لا غناء بكم عنهما، لا غناء لكم عنهما فتسألون الجنة وتعوذون به من النار، دوها عادته او خصلته چې تاسې لپاره د هغه نه خلاصی نشته، یو دا دی چې تاسې به تل لپاره د روژې په مبارکه میاشت کې د جنت سوال کوئ، همدارنګه تاسې به د جهنم د اور نه پناه غواړئ. دویم خصلت دا دی، د واقعا درنو اورېدونکو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لارښوونو ته که موږ په دقیقه توګه باندې متوجه شو، نو دا هغه میاشت ده چې په دې کې الله رب العزت د خپل بنده نه راضي کیږي، الله رب العزت په خپل بندګانو باندې د خپل رحمت نازلوي، او په دې میاشت کې هغه ګناهګاران چې په واقعي توګه باندې الله ته صرف سجده کوي او د خپل د ګناهونو باندې ندامت او پښیماني وکړي او د هغو بښنه د الله نه وغواړي، نو الله رب العزت به دوی دپاره بښنه کوي. الله رب العزت دې زموږ او تاسې ټولو دپاره د نیک عمل توفیق راکړي چې د خپل د ګناهونو مغفرت د الله نه وغواړو او نیکو اعمالو ته مخه کړو، تر څو چې الله رب العزت عزت د دنیا او آخرت زموږ نصیب وګرځي. درنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسې درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه ستاسې درانه حضور ته حاضرېږم، تاسې په پاک الله باندې سپارم پاتې ورځ او پاتې ژوند م نیکمرغه. پاک الله هم مچ گناه لا د بنده کوي درانه تر هزار وار، نن تر شرق هم تر غرب علی احسان راغلی دی. گناه لا د بنده کوي درانه تر هزار وار، نن تر شرق هم تر غرب علی احسان راغلی دی.
رمضان رغلی دی در پرمن رغلی دی پر مومن و مسلمانو لانعام رغلی دی اي مؤمنا پر تاراغلا دا غمياشتا سعادات دا گنا كده زان پاکرون و بطا اي دير نكباخ اي مؤمنا پر تاراغلا دا غمياشتا سعادات دا گنا كده زان پاکرون و بطا اي دير نكباخ بی تو بی قدر ستی رسونو دیر بای بدبخت نیک بختی دا خوشالی دلی پیغام را غلی دیم بی تو بی قدر ستی رسونو دیر بای بدبخت نیک بختی دا خوشالی دلی پیغام را غلی دیم رمضان رغلی دی در پرمان رغلی دی پر مومن و مسلمان و لانعام رغلی دی رمضان رغلی دی در پرمان رغلی دی پر مومن و مسلمان و لانعام رغلی دی رمضان رغلی دی در فرمان رغلی دی پر مومن و مسلمان و لانعام رغلی دی خلاصی وید خدای پا حکم دا جنت چول دروازی ورتڑلی وی خالق دا شیطانان و لاسوب شیم خلاصی وید خدای پا حکم دا جنت چول دروازی ورتڑلی وی خالق دا شیطانان و لاسوب شیم شمو که دا عبادت دا مسلمان کرازی همستن دا هم شایست دیقی قرآن را غلی دیم رمضان را غلی دی در فرمان را غلی دی فرمومن و مسلمان و لانعام را غلی دی